بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو کامران تالش یم راغلی ما کرک د سیمې ترخه کوي د زمون ګران قدردان او ډیر قابل احترام ملګری د صاحب کمال درویش صاحب د زوی د واده په موقع نو شپه مو تیره کړه، خضرنه مشاعره مو وکړه. اوس مو سهار د ناشتې په نه بعد مطلب لکه دا یو وړوکی غوندې پروګرام را جوړ کړ. مې چې دا اتلان کم راغلي دي هغوی سره ستاسو پیژنګلي او یو دوه شعرونه ترې ریکارډ کړو. نو اول زما د اتل افغان صاحب په لوري چې هغه د خپله یو دوه الفاظو کې ستاسو سره خپل تعارف هم وکړي او یو دوه شعرونه د مراته ووایي. اتل افغان صاحب سلامونه احترامات ټولو لیدونکو ته. زه د کوهاټ نه اتل افغان او دغلته مشاعرې ته راغلي نو تاسو سره دوه شعرونه شریکوم. ارشاد. تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، خاریا په بیابان کې سړی ګوري. تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، خاریه په بیابان کې سړی ګوري او تصویرونه په وصال کې سړی اخلي. تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په هجران کې سړی ګوري. واه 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 ډېر ښکلی. جی اساس صاحب تاسو مو فرخدل نومادو کلمی نوم مې حسرت ته. اچھا تمر اوسیدونکی یم. تو سره به ارشاد شعرونه ډالۍ کوم. ارشاد. په لاره تېرېدله خندېدله ځان سره، په لاره تېرېدله خندېدله ځان سره، په شان د لیونو به ګوڼېدله ځان سره. ناڅاپه په راتلو کې خپه نیولې شوه پې پوه شوم، د کلي د تهمته وېرېدله ځان سره. چپې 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 زه ملنګ جان شاګیوال د کوهاټ یم او د ترخه کوي تابېګا د مشاعرې لپاره د صاحب کمال درویش صاحب د زوی د واده په مناسبت مو په دې مشاعره کې ګډون کړی او اوس تاسو درنو ګډونوالو ته د کامران تلاش په غوښتنه یو دوه شعرونه ډالۍ کوم. ارشاد. درد شم اسویلی شم درنه لاړمه، درد شم اسویلی شم، درد شم اسویلی شم درنه لاړمه او شم درنه لاړمه، خپل دې هم پردی شم درنه لاړمه او سر کې چې مینم سم سړی ومه، اوس چې لیونی شم درنه لاړمه، هر چاته په سترګو کې ازغی ومه، تا ته چې ازغی شم درنه لاړمه او څله مې رټې په بیرته نه راځم، زړه مازدیګری شم درنه لاړمه او پوه چې ملنګ جان دا ستا په مکر شم، لږ درته مسکی شم درنه لاړمه. ډېر ښکلی. ډېر بخښونکی او مهربانه دی. زه د کوهاټ اوسېدونکی یار محمد اورګزی زما نامه ده او زه به یو دوه شعرونه ووایم. وایي ارشاد. د دوه ژبو خلکو یار نه یمه یار یم، د دوه ژبو د دوه ژبو خلکو یار نه یمه یار یم، ویښ ضمیره ګناهګار نه یمه یار یم، او سر تر پایه د اخلاص په لباس پټ یم. سر تر پایه سر تر پایه د اخلاص په لباس پټ یم، په لستوڼي کې پټمار نه یمه نه یمه یار یم. واه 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 ډېر ښکلی. زه رومان شاه رومان یم او د کوهاټ یم. ارشاد. دوه شعرونه دي چې یریږم نه لالیا په تیارو در سره نه ځم، یریږم نه لالیا په تیارو در سره نه ځم او فطرت مې بدل شوی په ګګو در سره نه ځم او منم چې راته ګرانې خو د یوه خبره واوره، منم چې راته ګرانې خو د یوه خبره واوره، خو د یوه خبره واوره او پښتو وکړې جانانه بې پښتو در سره نه. واه واه ډېر ښکلی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه صاحب کمال درویش د ترخه کوی اوسېدونکی یم
او زه د فیسبوک په دې پاڼې د کمران تلاش بی په د یوټیوب چینل نه د اسلام آباد د بنو د کوهاټ د هنګو د اورکزۍ ایجنسۍ او څومره ملګري چې راغلي بیا منندویه یم نو په سحر کې چې دا ملګري هم د دې نه خبر کم چې د شپې چې په 2 بجې 3 بجې مشاعره ختمه شوه نو د دې نه پس زموږ ملګریو په شپې په 3 بجې یوه مشاعره وکړله نو اوس ملګري د نشتې په ټیم کې کمران تلاش مینه ده چې موږ ته بیا را پیرزو کړله نو بیا هم مشاعره ده نو شپه هم مشاعره وه ورځ هم مشاعره ده نو زه خپل د 2 شعرونه شریکوم او بیا د ټولو ملګریو ډېره مینه او ډېر احترامات ورته وایم نو شعر دی بهرحال زما د شعر دومره معیار نه وي ارشاد ما وی چې نن بودې اشنا غزال لیکه په سترګو ما ویل چې نن بودې اشنا غزال لیکه په سترګو باقي د ټوله زندګي بو تیراوه په سترګو ډېر ښکلی د ټوله زندګي بو تیراوه په سترګو ما وی چې څه کوې شینغر څوکې ته وختلې ما وی چې څه کوې شینغر څوکې ته وختلې یار ویل نن ګوره ترخو کوې ړنګوه په سترګو یار ویل نن ګوره ترخو که ړنګوه په سترګو او درویشه ته چې بېدیدنه شې غزلې وایې درویشه ته چې بېدیدنه شې غزلې وایې درویشه ودرېږه نن به دې ګنډه په سترګو ډېر ښکلی درویش صاحب ډېر مننه مدثر شریف ته او تخلص مو خوشمند ده نو د مشرونو په مخ کې غزل خیال شعرونه ویل ډېر ګران دي څو شعره داسې چې څه د یار غم څه د خلاتو تقاضې داسې دي څه د یار غم څه د خلاتو تقاضې داسې دي په ځان پوهېږمه چې مرمه اندازې داسې دي او ما د حالاتو سره جنګ کړی په هر صورت کې ما د حالاتو سره جنګ کړی په هر صورت کې زما د سرې په وینو تورې هم نزې داسې دي او زه به در کومه ستا حیا او ستا جفا ته ګورم زه به در کومه ستا حیا او ستا جفا ته ګورم لکه هېرېږي مې خیالونو جنازې داسې ډېر ښکلی ډېر اعلی سلامونه ملګرو زه د دې خاورې یم د لتمر اوسېدونکی یم اشرف الله اشرف مې نوم ده اشرف الله او قلمي نوم مې اشرف ده 2 شعرونه چې ارشاد ستا د وادو سیوري ته ناست یم ستا په خیر ولارو ستا د وادو سیوري ته ناست یم ستا په خیر ولارو ستا د یادونو دردانې ستا د وادو سیوري ته ناست یم ستا په هیرو لارو ستا د یادونو دردانې ټولوم ژوند تېروم او چرته لوګرې وي ټپا چرته شپونکی ټپوي چرته لوګرې وي ټپا چرته شپونکی ټپوي په پولو غرونو کې ټپې ټولوم ژوند تېروم ډېر ښکلی سر خپله پېژنګلو غرقاب خټک ترخه کوي کرک جی نو ټولو ملګرو ته ډېره مینه او په ډېر درناوي سلامونه نو یوه کتاب خوشحال بابا روح ته مو ډالۍ کړی دو ارشاد بیا له سرایه د بهرام لښکرې راغلی بیا له سرایه د بهرام لښکرې راغلی سر خوړلی پروت په سر د تاتارې یم او په جنت کې به پرانستې تڼۍ ګرځم په رښتیا که زیږولې پښتنې ډېر ښکلی سلامونه نیک هیلې احترامات زموږ حبیب صاحب د درسمند اوسېدونکی اوس ژوند په کوهاټ کې کوم او د ترخه کوي صاحب کمال صاحب بچي واده ته راغلي الله دې بختور کړي ورته امین سترګې د بل خوا اړوه چې د نظره نشي سترګې د بل خوا اړوه سترګې د بل خوا اړوه چې د نظر نشي خبرې تر ته کوه چې مروره نشي خبرې سپینې کوه لږې رنګینې کوه خبرې سپینې کوه لږې رنګینې کوه قدم زما په قدم ږدا چې لروبره نشي خبرې تر ته کوه چې مروره نشي ډېر په ستم کې ګرځم د غرو لمن کې ګرځم ډېر په ستم کې ګرځم د غرو لمن کې ګرځم مماڼې ښیې چې په پاڼو کې ګورګوره نشي خبرې تر ته کوه چې مروره نشي یار مسپخین راغلی چا په لمسون راغلی یار مسپخین راغلی چا په لمسون راغلی
اے ګل حبیبه کلی منځ کې څه سندره نشي خبرې ته راته کوه چې مرور نشي. ډېر ښایسته. ډېرو قدرمنو لیدونکو او زما ملګرو دوستانو مشرانو او کشرانو السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما نوم فیروز خان صادق دی، کوهاټ سره مې تعلق دی او د صاحب کمال درویش صاحب د بچي د واده په خوشحالۍ کې جوړه شوې مشاعرې ته سره د ملګرو راغلي. موږ د صاحب کمال درویش صاحب دغه خادي مبارک هم ګڼو، دې ته مبارکي وایو. د دې د مینې هم ستاینه هم کوو، مننه هم کوو چې په دومره مینه باندې د خیبر پښتونخوا د اسلام آباد مختلف ملګري شاعران راوبلل. د دې دپاره ډېره ډېره مننه او مینه یې ورکړه. څو شعرونه دي چې څوک چې د وخت روزګار خبرې کوي څوک چې د وخت روزګار خبرې کوي همدغه څوک د کار خبرې کوي. مننه. څوک چې د وخت روزګار خبرې کوي همدغه څوک د کار خبرې کوي او کله د سوز ګداس خبرې کوي، کله د سوز ګداس خبرې کوي، کله د ګل رخسار خبرې کوي. او حیدر صاحب شعر دی چې زما د قام پیغلو ته خیر کړې خدایا، زما د قام پیغلو ته خیر کړې خدایا، د دوی په حال اغیار خبرې کوي. د دوی زما د قام پیغلو ته خیر کړې خدایا، د دوی په حال اغیار خبرې کوي. او مقصد چې صادق د حق او صداقت په خاطر صادق د حق او صداقت په خاطر د دار په سر په جار خبرې. ډېره مننه. زه حیدر بنګش د محمد خواجه اوسېدونکی او د صاحب کمال او د زیشانو کمال او د واده دپاره صاحب کمال په وینا باندې راغلی یو ترخه ته او دا تقریبا د مشاعرې دا درېیمه مشاعره یعنې درې نشستې شو چې ستا له بزمه مسترب په داسې شان زم لکه ټال د دواړو خپو نه اویزان. ستا له بزمه مسترب په داسې شان زم لکه ټال د دواړو خپو نه اویزان زم او مرغۍ هم جالې ته هر یو ټکی نه وړي. مرغۍ هم جالې ته هر یو ډکی نه وړي. مرغۍ هم جالې ته هر یو ډکی نه وړي او په بهور به د بیت څنګ لکه طوفان زم. ډېر ښکلی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم. تر ورځې موږ د کمال درویش صاحب واده ته راغلي یو په دې کې تر ورځې خپله مینه ده. په توره شپه ګرځم را ګرځم چوک شراب څکي چوک په ډر څکي توره شپه پې تېرېږي نه تر ورځې زه چې خپل اشنا سره مشغول وم آشینه. زه د غریولې نه تعلق لرم. زه سید کمال درویش صاحب ته د اردو د بچي د ځای اردو مبارکي ورکوم چې خدای د دې دا سفر په خیر کړي چې څومره خاطر و عزت